د پیغمبر سره محبت کوه. دا خو چې د پیغمبر سره محبت نه کوي، دې سره مسلمان نه دی، مسلمان نه دی، په اسلام کې ننوتی نه دی. ښه، نو څه به کوي دا بعض لکه د بریلیان او د تصوف والا حضرات، پیغمبر جی نور دی، بشر نه دی، پیغمبر سره علم الغیب دی، پیغمبر ته را مدد شوایا، پیغمبر د الله سره شریک کا، بلکې د الله نه موچت کا، اوس د پیغمبر سره محبت دی توضیحتی شو. موږ تاته وایو د پیغمبر سره محبت وکړه، خو د شریعت په پولو کې دننه وکړه. صحابه کرامو سره محبت وکړه، خو د شریعت په پولو کې دننه وکړه. نو اوس کې څوک دا وایي چې صحابه کرام هغه مخلوق ته چې د ګناهونو نه پاک دی، نو دا به ظلم او زیاتی. ګناهونه د هغوی نه شوي دي، خو دومره ده چې هغه دومره نیک عمله و چې دغه نیکو عملو داسې الله تعالی ګناهونه بخښلي دي، او یا هغه توبه ویستونکي خلک و چېرته نادرن به تې ګناه کېده، نادرن، او چې به وشو نو بیا به الله ته جړاګانې او هغه سیرت تاسو د هغوی اورېدلی دی اکثر.